کابل او امر بالمعروف د مشرتابه د فرامینو جدي تعقیب او د مجاهدینو نظارت څو ورځې کیږي چې په پلازمینه کابل کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر او شکایتونو اوریدو وزارت معین الحاج مولوي عبدالرحمن منیر او سره مل نظامی ټیم خپل فعالیتونه بیا ګړندي کړي دي چې له څو ورځو راهیسې د پلازمینې کابل په مختلفو لارو او چک پاینټونو کې له نظامي مجاهدینو څخه نظارت کوي او د یاد وزارت له لوري په نظامی برخه کې د مسؤلینو لپاره وضع کړی شوي قوانین پرې په عملي توګه پلي کوي. هغوی د شرعي امور او د مشرتابه د فرامینو په اساس متخلفین راګرځوي او اصولي چلند ورسره کوي. په دې هکله د یاد وزارت د نظامي برخې معین ښاغلی عبدالرحمن منیر وایي چې په نظامي برخه کې د منکراتو کچه د پخوا په نسبت ډېره ښکته شوې ده او خصوصا په مجاهدینو کې د امر بالمعروف د اصولو متخلفین ډېر کم لیدل کیږي. نوموړی همدارنګه زیاتوي چې د نظامي امر بالمعروف د مسؤلینو په زیار او کوښښونو به د منکراتو دغه ګراف نور هم راټیټ سي او په دې اړه به جدي اقدامات دوام ولري. د یادولو ده چې د هیواد په ټولو ولایتونو کې د امر بالمعروف د مسؤلینو کړنې په دې برخه کې دوام لري. کم عمر او کلګیري کسان له لیکو ایستل کیږي تر څو د مشرتابه امر پر ځای او د منکراتو مخه ونیول شي.